السلام علیکم and welcome to IT Hub YouTube channel. ملګرو په خیر راغلی د IT Hub د جاوا پښتو کورس ته او دا د جاوا د پښتو کورس شپږشپېتمو ویډیو نمبر 66 ته چې په دې کې موږ په ډاینامیک میتھډ ډیسپیچ باندې خبره کوو. لیکن دا غي اول به زه تاسو لږ په پریویس ویډیو باندې نظر واچوم چې په پریویس ویډیو کې موږ څه شی ډیسکس کړیو. نو په پریویس ویډیو کې ما تاسو ته میتھډ اور رائډینګ ډیسکس کړو چې میتھډ اور رائډینګ څه شی دی، میتھډ اور رائډینګ څنګه موږ ډیکلیئر یا کریټ کولای شو او دا غي سمون سره فائدې دي او موږ دا ولې ډیکلیئر کو په خپل جاوا پروګرام کې. نو په دې ټول شنو باندې موږ ډیسکشن کړو، لیکن په نن ویډیو کې موږ یو نوې ټاپک ډیسکس کوو چې دا هم د میتھډ سره ریلیټډ دی او د دې ټاپک نوم دی ډاینامیک میتھډ ډیسپیچ. راځي اول بدلته یو فایل کریټ کوم چې پاره کې موږ دا غي سورس کوډ ولیکو. زه بدل تراشم د IT Hub دا زمونږ څه شو، دا زمونږ پیکیج په دې باندې به رائټ کلیک وکم، نیو ته بلاړ شم او جاوا کلاس باندې به کلیک کم. صحیح شو او دلته به زه اوس نیم ورکم IT_hub_ tutorial او دا زمونږ سومو ویډیو دا ویډیو نمبر 66 تا ما ورته 66 ولیکه او ډاټ جاوا که زه ورته ولیکم هم صحیح دی او که هم نه لیکم دا به اتوماتیکلی ایډ شي. دا به زه انټر کم نو ما سره به فایل کریټ شي. شفت انټر به زه پریس کم، نیو لاین ته به زه لاړ شم او مین میتھډ به زه جوړ کم. صحیح شو، دا ما مین میتھډ جوړ کړو. دلته به زه راشم او یو کلاس به کریټ کم کلاس او دې ته به زه نیم ورکم انیمل. صحیح شو، انیمل دې کلاس ته ما نیم ورکړ انیمل او دې کې به زه څه وکم، دې کې به زه یو میتھډ کریټ کم وبلیکم پبلک void sound. صحیح شو، دا ما میتھډ کریټ ک او دې کې به سمپل ولیکم ساوت انټر د یو سټیټمنټ ورته ولیکم س سټیټمنټ ورته ولیکم. زه ورته ولیکم چې انیملز یا انیمل میک ساوند. انیمل میک ساوند مطلب چې هر یو زناور یا هر یو انیمل خپل ځان لپاره خپل ځان ته یو ساوند لري، یو आवाज لري. لکه تاسو پیشو ګورئ میاو کوي، که تاسو سپی وګورئ غپیږي، همداسې نور زناور ورپسې راوخله. دلته ما سره انیمل دغه کلاس چې کوم دی دا ما سره ایرر ترو کوي. نو په دې انیمل باندې آی تھنک چې په دې باندې ما کلاس جوړ کړو په همدې پیکیج کې، نو دا ځکه ایرر ترو کوي. زه ورته انیمل 1 ولیکم، دا به اوس ما سره ایرر نه ترو کوي. او دلته به زه راشم یو بل کلاس به جوړ کم وبلیکم چې کلاس او دې ته به زه نیم ورکم ډاګ. صحیح شو، ډاګ دې ته ما ډاګ نیم ورکم او دې کې و هم همدغه میتھډ چې کوم دی دا به زه دې نه کاپي کم کنټرول C چې زه غواړم میتھډ اور رائډینګ وشي کنټرول V. دا ما کنټرول C او کنټرول V که مطلب همدغه میتھډ ما دې نه کاپي کو دلته ما پیسټ کړ. لیکن دلته پکې زه لږ چینجینګ کوم چې دا په سټیټمنټ کې چینجینګ دی. صحیح شو، په میتھډ کې چینجینګ نه دی. میتھډ کې که ته چینجینګ وکې نو بیا به تا سره میتھډ اور رائډینګ نه کېږي. په دې باندې ما ډیټیل سره خبره کړې ده او که تاسو میتھډ اور رائډینګ کلاس نه وي اټینډ کړی نو اول هغه اټینډ کړئ. صحیح شو، بیا د ډاینامیک میتھډ ډیسپیچ ویډیو ته راشئ، په دې باندې به تاسو بیا صحیح پوه شئ. دلته به زه ورته ولیکم چې ډاګ بارکس او دلته هم ایرر ترو کوي. نو آی تھنک چې په دې باندې ما کلاس جوړ کړی، دلته به زه ډاګ 1 ولیکم، اوس به ایرر نه ترو کوي. او دغه کلاس چې کوم دی دا به زه څه کم ایکسټینډ وکم فرام انیمل. بیا ما سره څه کېږي میتھډ اور رائډینګ وشي. اوس ګوره میتھډ اور رائډینګ والا سمبلز دلته ګورې نشته ځکه چې دا کلاس انهریټ شوی نه دی. میتھډ اور رائډینګ ته دا ضروري دی چې هغه کلاس انهریټ شي د بل کلاس نه، د سوپر کلاس نه، مطلب سب کلاس انهریټ شي د سوپر کلاس نه یا چایلډ کلاس انهریټ شي د پیرنټ کلاس نه. نو دلته به زه سمپل کیورډ ولیکم ایکسټینډز او دلته به ورته ولیکم چې انیمل. اوس وګورئ میتھډ اور رائډینګ والا سمبلز ما سره راغله چې مطلب دلته میتھډ اور رائډینګ وشو. صحیح شو، او دلته به زه راشم یو بل کلاس به جوړ کم. دلته به ورته ولیکم چې کلاس کیټ به ورته ولیکم او دا به زه څه کم دې ځینه به د همدغه میتھډ چې کوم دی دا به زه کاپي کم کنټرول C، دلته به زه راشم کنټرول V او دغه کیټ چې کوم دی کیټ 1 ته به چینج کم او ولیکم ایکسټینډز او دا به هم زه انهریټ کم د انیمل نه. صحیح شو، دا هم ما د انیمل نه ایکسټینډ کړ، سوري ایکسټینډ نه شو، نو زه به ولیکم انیمل. اوس ایکسټینډ شو او دغه سټیټمنټ کې به لغوندې چینجینګ وکم. څه به ورته ولیکم چې کیټ میوس. صحیح شو، میوس کوي، همخه سپی غپیږي او پیشو میو میو کوي. دلته هم میتھډ اور رائډینګ وشو
په درې وړو کلاسونو کې سیم میتھډ ما لیکلی سیم میتھډ ما ډیکلیئر کړی نو ځکه میتھډ اوور رایډینګ وشو همدغه کلاس سوري دغه ډوګ کلاس او کیټ کلاس د کوم کلاس نه انهیرټ شوي دي انیمل کلاس نه سوپر کلاس نه اول به زه دا پریکټیکل تاسو پوه کوم بیا به زه لاړ شم نوټس طرف ته اول ته ما کافي ډسکشن کړی دی په هغې به هم وغږېږو او ځان به ورباندې پوه کوو نو دلته به زه ولیکم انیمل او بی جے از ایکول ټو نیو انیمل په دې خو انشاءالله تاسو کافي پوهېږئ چې آبجیکټ څنګه کریټ کېږي لیکن زمونږ اصل ډسکشن دلته دی چې ډاینامیک میتھډ ډسپیچ څه ته وایي زه به څه وکړم دغه انیمل چې کوم دی نیو انیمل دا چې ما ورته پوینټ کړی دا به زه ریموو کړم او دلته به زه ولیکم چې ډوګ ون دا ما څه وکړه د انیمل په ځای سوري د انیمل ون دی دا ما څه وکړه انیمل ون او بی جے از ایکول ټو نیو ډوګ ون دا خو نوی شی زموږ مخې ته راغی آیا دا موږ سره ایرر ترو کوي نو دا موږ سره ایرر نه ترو کوي اول به زه دا رن کم او بیا به تاسو ورباندې پوه کم په دې ډسکشن باندې اول خو به وګورو چې آیا دا ایرر موږ سره ترو کوي ایرر موږ ته راکوي که نه راکوي نو دا موږ ته ایرر نه راکوي پروګرام سکسسفولي رن شو صحیح شو دلته ما څه وکړه انیمل او بی جے دا مو ورته ولیکه او ریفرنس ما د ډوګ ورکړ ډوګ ون د دې کلاس مو ورکړه نو دې ته ډاینامیک میتھډ ډسپیچ اوس که زه راشم او دغه ساوند والا میتھډ وغواړم چې دا رن کم ایگزیکیوټ کم نو ما سره به کوم یو میتھډ رن کیږي راځئ دا به وګورو چې دا میتھډ سوري ډاینامیک میتھډ ډسپیچ کې که موږ چېرته دا ډاینامیک میتھډ ډسپیچ والا آبجیکټ جوړ کړو د میتھډ والا سوري د کلاس والا آبجیکټ جوړ کړو او بیا موږ هغې کې دننه چې کوم میتھډز دي چې کوم اوور رایټ کړي دي نو موږ سره به کوم یو میتھډ رن کېږي راځئ اول به دا وګورو زه به ورته ولیکم او بی جے ډاټ ساوند اوس به زه رن کم او وګورو چې موږ سره کوم یو میتھډ رن کېږي دا به زه رن کم دیز نه تاسو کتلی شئ چې ما سره د ډوګ کلاس والا چې کوم میتھډ دی هغه رن شو ډوګز بارکس دلته تاسو کتلی شئ صحیح شو ما سره دغه میتھډ چې کوم دی دا سټیټمنټ چې ما پکې ورکړی دا ما سره رن شو نو د ډاینامیک میتھډ ډسپیچ چې مونږ کله کوو یا مونږ هغه جوړ کړو د هغې آبجیکټ جوړ کړو او هغې آبجیکټ په ریفرنس باندې مونږ میتھډ اووررایټ مونږ چې کوم میتھډز اووررایټ کړي دي نو مونږ سره چې د کوم کلاس ته ریفرنس ورکړی د هغې کلاس میتھډ به مونږ سره رن کېږي صحیح شو اوس به زه دلته راشم دا به زه کمنټ آوټ کړم او د کیټ کلاس چې کوم دی د هغې آبجیکټ به زه جوړ کړم د هغې ریفرنس به ورکړم اول به ورته ولیکم چې animal 1 obj is equal to new cat صحیح شو دا ما ورته ریفرنس کې ورکړه اوس به زه راشم obj ډاټ ساوند نو ما سره به کوم یو آبجیکټ سوري کوم میتھډ به ما سره رن کېږي کیټ میوز دا به ما سره رن شي دلته تاسو کتلی شئ کیټ میوز دا ما سره رن شو اوس به زه راشم نوټس طرف ته دغه نوټ به زه اوپن کړم او دلته به لږ ډسکرپټیو فارم کې ډسکشن وکړو صحیح شو ډاینامیک میتھډ ډسپیچ ډاینامیک میتھډ ډسپیچ از ا کی کنسپټ دا موږ سره یو کی یو بیسک کنسپټ دی ان رن ټایم پولیمورفیزم ان جاوا په رن ټایم کې موږ سره څه کېږي پولیمورفیزم کېږي پولی مینز مینی اینڈ مورفیزم مینز شیپس مطلب یو سټرکچر وي مطلب موږ سره یو شی وي د هغې مینی سټرکچر موږ سره راشي مطلب مینی شیپس وي د هغې موږ سره مختلف شکلونه راشي ان جاوا په جاوا کې دا خیر تاسو پر رواني ویډیو کې پولیمورفیزم فل بیسک لیول باندې وپېژنئ خو دلته تاسو صرف د دې په مینینګ باندې ځان پوه کې پولی مینز مینی مطلب ډېر اینڈ مورفیزم مینز شیپس یا سټرکچر شکلونه صحیح شو اٹ الاوز ا سوپر کلاس دا الاو کوي دا اجازه ورکوي سوپر کلاس ته پیرنټ کلاس ته مطلب دلته موږ سره څه شی دی دلته موږ سره انیمل چې کوم دی دا سوپر کلاس دی دې ته دا څه اجازه ورکوي اوس به دا مخکې وګورو it allows a superclass reference variable to refer to a subclass object دا سوپر کلاس ته اجازه ورکوي چې هغه ریفر کړي څه شی ریفر کړي سب کلاس ریفر کړي صحیح شو and at run time په رن ټایم کې ملګرو تاسو رن ټایم او کمپایل ټایم وپېژنئ رن ټایم موږ سره هغه وي چې کله موږ د رن بټن باندې کلیک کوو پوره پروګرام موږ سره رن شي دې ته رن ټایم په دې کې موږ سره څه کېږي ډاینامیک میتھډ ډسپیچ کېږي او کمپایل ټایم هغه دی چې کله موږ پروګرام لیکو او موږ سره په سینټکس ولیکو مطلب هغې کې موږ سره ایرر ترو شي یاره تا ورډ کې غلطي وکړه یا تا څه وکړه سینټکس ایرر تا کریټ که مطلب
सेमिकोलन درنه پاتې شو کولن درنه پاتې شو ډبل کوټس درنه پاتې شو دغه کمپایل ټایم وي رن ټایم چې کله موږ پروګرام پوره ولیکو او رن یې کړو هغې ته رن ټایم نو دا موږ سره ډاینامیک میټر ډسپیچ موږ سره په رن ټایم کې کېږي صحیح شو The correct or written method is called او کوم چې صحیح او written method دی هغه موږ سره کال کیږي based on the object type چې کوم د object type you know the reference type object type چې کوم وي چې کوم ورته تا پوینټ کړي هغه تاسو سره دغه میتھډ تاسو رن کیو دا موږ پریکټیکلی وکتل صحیح شو Dynamic method dispatch is the process by which a call to an written method is called at runtime rather than a compile time هم دغه شمه تاسو لږ مخکې ډیسکس کړو نو په دې باندې پورا ځان پوي کوي پریکټیکل کی سورس کوډ چې ما تاسو ولیکه په دې هم ځان پوي کوي او په دې نوټس باندې هم ځان پوي کوي نو دا و زموږ نن ویډیو چې په دې کې ما تاسو سره ډاینامیک میتھډ ډسپیچ باندې پورا کافي ډسکشن وکړو او تاسو مور باندې پریکټیکل ورسره ډیسکرپټیو فارم کې هم پوي کړئ په نوټس باندې نو ملاویږو په نیکسټ ویډیو کې تر بل ویډیو پورې د الله په امان